السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ می ساتھ مچټول بخای ملګرو تاسو په پدې چې په خوای متحده کې په 22 تاریخ باندې انور الحق کاکړ چې کوم دی خپل بیان ورکړی دی دو مبارک ورکړی او د عمران خان او د کاکړ چې کوم دی د دوه ډیفرنس ته هم می ماده خوای متحده په 2019 کې چې کوم دی عمران خان هم تلوا خوای متحده او 2023 کې چې کوم دی انور الحق کاکړ لار په 2022 کې چې کوم نشا بشریف تلو اوس د درو ډیفرنس ته مې چې پدې کې د ټول نه اخه کمې او د سره ز شریکو ما کتا سو ګورې په خپل متحده کې چې کوم نه انور الحق کاکړ یو تصویر استل دی چې ډیر عجیب خلکو په کمنټ کړلی په ټوئیټر باندې شیر کړو چې الته کې زتلې مالک مطلب د شانتي یو عام سړی وشي هغه شانتي د سوري استل دی اوس اوس تاسو راځم د ډیفرنس په دوه کې سره عمران خان چې کوم دی په 2019 کې اقوام متحده د ډیر مسلو د پاره مطلب عمران خان چې کوم دی په 2019 کې لاړه اقوام متحده د په اقوام متحده کې یو غټ بیان کو چې پنمنټا چې تر اوسه پورې چې پنمنټا چې هم نه کړي د پاکستان په چې دا ټول نغټ بیان په دې کې چې کوم دی د کشمیر د مسلې مبارکې محل کو خبرې وکړې او په کشمیریانو چې کوم ظلم کېږي د نریندر مودی د طرفه هغه باندې هم خبرې وکړې اوس دې چې لړ د انور الحق کاکړ لیتللې په 22 تاریخ باندې 22 سپتمبر باندې ته بس خبرې کړلې شر کومه لومړی خبره خو دا کړله چې د افغان د طرفه چې کوم دی په موږ باندې دهشتګردي ده ډیره تیزه دا غځې نه ډیره تیزه دهشتګردي روانه ده او بارډر د طرفه چې دی په موږ باندې حمله کېږي او زموږ ملک هم خطر کې امن هم تباه کړو او دغه شان دي چل روان دی نو تاسو چې کوم دی دا مسلو او حل راوباسئ چې دا مسلې حل شي دویمه خبره به دا وکړه چې زموږ د انډیا سره چې کومه مسله ده هغه د کشمیر په باره کې کشمیر مسله چې کوم دی دا یو ډېره غټه مسله ده زموږ لپاره او زموږ د انډیا چې کوم تنازعات دي دا هم صرف د کشمیر د وجې دي که د کشمیر مسله حل شوه د پاکستان ټولې مسلې به حل شي او د انډیا تعلقات پاکستان او د انډیا تعلقات به هم په نیوز کې برابر شي اوس چې کوم دی د ایران چې کوم پی ایم دی هغه اقوام متحده د اقوام متحده کې قرآن ناغست او دغه شندي نیولې دا یو ډېر غټ کار دی د شندي څوک نه چکولې هغه کړی او یو جنرال قذافي چې کوم دی هغه کړی دا دې دوه کسو وو چې د ټول نه زبردست خبره پکې دا وه اقوام متحده کې چې کوم دی انور الحق کاکړ نورې خبرې وکړې یو خبرې پکې دا وکړه چې په کلایمیټ چینج مطلب موسمیه د تبدیلۍ د وجې نو پاکستان کې ډېر اثرات پرېوځي نو د دې حل نیم راوباسلې شي او بلې دا وویل چې د فلډز چې کوم سیلابونه راغلي وو د هغې ډېر تبایي شي د سیلابونو د وجې او پاکستان چې کوم دی خلک پکې هم ډېر زیات نقصان شوی دی نو هغو سره دې زر دی ورسره امداد وشي چې د دوی دا مسلې حل شي یوه پکې دا خبره کړې وه نو دا وو د عمران خان او د انور الحق کاکړ کمپیریزن کمپیریزن څنګه شو کولی د عمران خان ځکه چې عمران خان چې کوم دی وداوت پیپرز 56 منټ بیان کړی او د کوم دی په خوانه باندې ترې کړي په مخه به سر کړه کو به بیره دخ کو تا به وی چرته سکول ته راغلی او پړی کوي دا شان لګیو ګور اقوام متحده کې هغه کس پکاري چې کوم یو داسې کس چې ټیلنټ پکې یو خو ټیلنټ دی نو بیا چې هغه بیان کوي نو خلک نه متاثر مې خلکو ته غوږ میږي دا شان دی اب په خپل نه پوي ډیستریبي وي ریډینګ یو لکه نو د دې نه مطلب شو دا شان کوم عمران خان ګورو دا څنګه تقریرو کانور حق کاکړو ګورو نه د خدای شان تقریر مونږ جوړ ته په ټیم کې ما کوت نو په ورخته را منا وستیو نو لکه مطلب د غشندې په کار نه چې بیان یو سړی کې دا غینه یو سړی متاثر شي نو د غشندې په کاری چې یو سپیچ کې یو سنسو اندازې یو سنسو طریقې خود د دې چې مو نه طریقه و نه یس نو بس په پورو ته کې لو زر زر دوی ا کاری ختم کو غشندې چلو نو په کار دار چې پاکستان یو داسې وزیر اعظم راشي چې هغه قابل او وداوت پیپرز وداوت مطلب چې هلته ورشي او بالکل هغه خبرې چې کوم دی د خپل ذهانت نه کوي د پیپر نه وي نو دا زموږ نننۍ ویډیو کو ویډیو خوښې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب ویډیو لایک کړئ والسلام.